نن سبا په تا ډېرې ویډیوګانې کتلې چې په هغې کې تا ته ویلې کېږي دا اے آی دغه شانتې یوز کا دا ټول دغه شانتې یوز کا ستا د یو کلیک سره کمپلیټ ویب سایټ ریډي. نو سوال بیا دا دی چې دا رښتیا دي؟ السلام علیکم ایوریون، ویلکم ټو مای چینل. زما نوم زهاک دی. نن به مونږ ډېر امپارټنټ خبره ډسکس کوو. نن سبا د هر سټوډنټ په ذهن کې دا فیر دی چې اے آی دومره سمارټ تا نو بیا مونږ ویب ډیولپمنټ زده کوو ولې. ریسنټلی زمانه یو کس کوېسچن وکړو چې اے آی مونږ له دونه فاسټ ویب سایټ جوړولی شي او شاپیفای هوسټینګر نو کوډ د وجې نه مونږ فاسټ ویب سایټ جوړولی شو، نو بیا مونږ ولې ویب ډیولپمنټ زده کوو؟ نو دا کوېسچن صرف د یو کس نه دی، دا د هزار خلکو دی. د هزار خلکو په دماغ کې دا کوېسچن تاویږي. ډېر زیات خلک کنفیوز دي. لیټ سټارټ فیکټ ناٹ فیک موټیویشن. نو د ټول نه پهله یو خبره کلیر کول دي چې بالکل اے آی راغلی ده. شاپیفای ورډپریس باندې ویب سایټ جوړیږي. نو کوډ فارم ایگزیسټ کوي. دا خبره رښتیا ده. نو اوس سوال دا دی چې ویب ډیولپمنټ ختمیږي؟ نو شارټ انسر دا دی نو. اے آی یو ټول دی، هیڅکله د انسان تھنکینګ ایکسپیرینس ډیسیژن میکینګ هیڅکله نشي ریپلیس کولی. اے آی صرف هغه کولی شي چې څه چې اے آی ته ویلې کېږي، څه چې اے آی ته ته وې هغه ته ده هغه کوي. ته لاړ شه، ته د اے آی نه تپوس وکړه ویل اے آی ریپلیس ویب ډیولپمنټ، هغه به درته پوره جواب درکړي. اے آی په خپله هم وایي چې اے آی چېرته هم ویب ډیولپمنټ نشي ریپلیس کولی. ریپلیس کېږي هله چې کله ته په خپله باندې زده کول فری دی. د 2026 د ریسرچ مطابق 65% ایکسپرټ ډیولپرز دا وایي چې اے آی ستا جابز نشي ریپلیس کولی، خو بس ستا رولز ریپلیس کوي. مطلب لاجک، پلانینګ او سیسټم انډرسټینډینګ دا ډېر زیات امپورټنټ کېږي. 2025 نه واخله 2026 پورې 85% ډیولپرز اے آی په خپله هم یوز کوي. که چېرته اے آی ویب ډیولپمنټ ریپلیس کولو نو بیا ویب ډیولپر ولې اے آی یوز کوي؟ اے آی سمپل ویب سایټ جوړولی شي خو اے آی سیسټم نشي جوړولی. زه تا په آسان الفاظو کې پوهه کړم چې سمپل ویب سایټ څه ته وایي. سمپل ویب سایټ هغه چې په کم کې هر څه ښکاري، څنګه چې هوم پیج دی، اباؤټ پیج دی، کانټیکټ پیج. اے آی اینڈ ون کلک پیج دا ټول هر څه د اے آی کولی شي. اے آی پاسیبل دی ځکه چې دلته نه کمپلیکس ټولي او نه ډیسیژن میکینګ. سیسټم مطلب کار کول، څنګه چې لاګینګ سیسټم، آرډر سیسټم، اټینډنس سیسټم، ریزلټ سیسټم، ایډمن پینل. دلته رولز یي، دلته ډاټا سیو کېږي، دلته لاجک سیسټم. دلته اے آی وی کې ځکه چې هر بزنس سیسټم هغه ډیفرنٹ وي، هر سړی سوچ کوي، تھنکینګ کوي، نو دا کار هیومن ډیولپر کوي. سمپل ویب سایټ او ریل ویب ایپ دا یو څیز نه دی. د ویب سایټ کار یې انفارمیشن شو کول. فار ایگزامپل بی بی سی نیوز، ویکیپیډیا، سی این این، کمپنی پورټفولیو ویب سایټ، دا ټولې ویب سایټ دي دا صرف ریډ کېږي. دلته لاګینګ سیسټم نه وي، دلته یوزر ډاټا سیو کېږي. د ویب اپلیکیشن کاري انټریکشن او ډاټا هینډلینګ. فار ایگزامپل فیسبوک، یوټیوب، دته ویب اپلیکیشن ځکه وایي دلته لاګینګ سیسټم یې، دلته یوزر ډاټا سیو کېږي، یوزر ایکشن یې، ډاټا بیس یې او ایډمن پینل. دا اوس د یو ایگزامپل سره وګورو چې وړوکی شانتې شاپ دی، هغه ته یو ویب سایټ پکار دی چې په هغې باندې نوم یې، اډرس یې او کنټیکټ یې. دا یو اے آی کولی شي، ډیولپر ته ضرورت نشته. ته اوس سوچ وکړه دا شاپ والا په خپل ویب سایټ کې چینجنګ راوسته غواړي چې هغه به کې کسټمر لاګینګ سیسټم جوړوي، آنلاین آرډر پلیسمنټ جوړوي، مختلف ایریاز لپاره مختلف ډیلیوري چارجز ایډ کوي او ریپیټ کسټمر ډسکاونټ، ایډمن سیل ریپورټس او سکیور ډاټا پروټیکشن. نو دلته بیا ون کلیک ویب سایټ فیل کېږي. دلته بیا د شاپیفای نو کوډ ټول کار نه کوي. دلته بیا ډیولپر انټري کوي، ډیولپر رول لیکي، ډیولپر ډاټا هینډلینګ کوي، ډیولپر سیسټم جوړوي. دلته ډیفرنٹ وبیجنه د ویب سایټ کار دی دکانه شو کول او د ویب ایپ کار دی کار کول. اے آی صرف ویب سایټ جوړي او د ډیولپر کار دی سیسټم جوړول. اوس دلته پیژنو چې اے آی کم خلک ریپلیس کړی دی، کم خلک چې کو کاپی پیسټ کړی دی، ټمپلیټ یوز کړی دی، ایچ ټي ایم ایل سی ایس ایس ولاړ دي چې سیم کار به بغیر لاجک نه کولو. دا کار اے آی فاسټ کولی شي، خو دلته امپارټنټ خبره چې اے آی کم خلک نشي ریپلیس کولی. کم سړی چې په لاګینګ سیسټم باندې پوهیږي، د پرابلم سولوشن ورکولی شي او د فرنٹ اینډ سره بیک اینډ باندې هم پوهیږي. اے آی د داسې خلکو هیلپر جوړېدی شي خو ریپلیسمنټ نه. دا اوس د یو ایگزامپل سره ایکسپلین کوو.
پهله په شروع کې ایکس چې و جوړېده بسکټ چې و جوړېده دا په کمپنۍ کې چې کوم پاوډر و هغه پاوډر به مکس کېده هغې دپاره به فلیور جوړېدو فلیور میچینګ به کېدو د دې دپاره به اور بلېدو او دې ته به یې هیټ ورکولو نو د وخت سره سره دې ته مشینان راغلله دې کمپنۍ ته مشینان راغله مشینانو هغه کسان ریپلیس کړله کوم کسان چې به چولې ته ولاړو کوم کسان چې به هیټ ورکولو نو پروډکشن فاسټ شو کوالټي بیسټ شو خو امپورټنټ خبره دا وه چې په دې کې هغه کسان ویلیبل پاتې شو کوم کسان چې په بیکریز باندې پوهېده د هغې په فلیور په میچینګ په جوړولو باندې پوهېده نو هغه کسان پاتې شو په دې کمپنۍ کې خو انسکلډ کسان ریپلیس شو د چا کار چې به بیسیک و او ریپیټیټیو و نو دغه شانتي مشین ویکریز ریپلیس نه کړه هغه ټیکنالوژي ایوالو کېږي خو سکل هیڅکله هم نه ختمیږي نو کوم کس چې د مشین سره کار کولی شي هغه سروایو هم کولی شي خو کوم کس چې زده کړه پرېږدي نو هغه ورو ورو ریپلیس شي سکلډ ډیولپرز نه ریپلیس کوي سلو ورکر ریپلیس کولی شي نو اوس سوال دا نه دی چې اے آی به راځي سوال دا دی چې موږ به د اے آی سره سره خپل کار کوو زه اوس دا کلیر کوم چې ویب ډیولپمنټ از ناٹ پاسبل وداوټ سکلز او د اے آی نه بغیر په فیوچر کې کمپیټیټیو پاتې کېدل دا مشکله دي ځکه چې سمارټ ډیولپر هغه دی چې هغه اے آی شارټ کټ نه یو ټول وګڼي د دې وجې نه ما یو کورس راوړی چې په هغې کې به مونږ په ایچ ټي ایم ایل سی ایس ایس جاوا سکرپټ کار صرف نه کوو هغې کې به مونږ دا هم زده کوو چې د اے آی نه به کوډ څنګه اخلې په کوډ به ځان څنګه پوهه کې او په ریل ورلډ پروجیکټ کې به څنګه اپلای کې نو نننی لیکچر وو زموږ د اے آی ریپلیسمنټ باره کې دا چینل ورسره ضرور سبسکرایب کا او میلاویږو په نیکسټ ویډیو د هغې پورې الله پامان